هندوستان کې ویندو کې بلی ته مخ کړی متیاز یې کولی سی کول جمعات کې نه یې لګیا سادین کوئی صفا وایا سی کول زه چې دا خبره جمعات کې کوم بیا زه وایم ویم تقاضا یې کوله بیا د امیر صاحب خبره کوم دلته ویم متیاز یې کولی سی کولی هندوستان کې هندو قبلې ته مخ کړو متیاز یې کولی مسلمان را غیرتی مسلمان د دې کالر نه ونیسو ته چې باسا قبلې ته دې مخ کړی متیاز کې مونږ قبلې ته مخ کړو په عبادت کې تا قبلې ته مخ کړی متیاز کې داسې و ډباو داسې و ډباو سړی توبه ګار کړ چند دن بعد هماغه مسلمان ناستې قبلې ته مخ کړی متیاز کې هندو را منډې کړې هندو چې را منډې کړې د تا چې وکتل هندو چې را منډې کړې د لاسې داسې کړ د تا وکتل هندو د تا و چې اخلا پرون چې ما قبلې ته مخ کړو سم دې ډبول داسې کړې